چه قانون ده پیرنگی تراغه پور ما ده پاکستان وزیر نده منده دا دروغ دی دا گپ ده دا ستا ملک ده یا دا ستا سو وطن ده اول تاسو پا ایمان ہوئی ستاسو دا دیخپل ملک دا اخبارو ناو گو رہی عمران خان دے عمران خان پا شرمون یو شرمون یو زمادہ کے سٹی چسو کوری دا دغو ملا غگونا کانکا خان دای پی ما غگونام پا ٹپ شا اخبارو نو دا عمران ننن سبلا جوڑا کرے دا یہودنے اکڑا او خے اکڑا بدے اکڑا او یو خزی ٹیلی ویژن مات کرو او ویوی چاہے حیزہ بے کڑے وے او ویلی جڑا گانو جنو سویستو چی ممکی یوی جڑا بے کڑے وے نندومی آشتے اوشوی چی پا پاکستان اخبار کے بلا خبرہ نیشتا سیوا دے عمران چپ خدا پا عظیم قہر دا پاکستان چه ده غندس که غندس توفان راشه و چتی که و پس مندر که ورگوان دا سی پلیت ملک خواد دزمکه ده پاس پکار من دا سه وطن ده دا سه ملک ده یهودنه اکراو خی اکراو بدی اکراو خی اکراو بدی اکراو خزی خپا دی سپ ایمان وایا طول پاکستان قوم نن اخبارات شرمی لگیا ده چه پاکستانی خزی ده عمران پا بل ملک خزی کولو خپا دی پاکستانی وی چه من بے کڑے وی تول قوم شرمی لگیا دی دا بے غیرت قوم اڈو پا تس نمیس نکی پا شرمی کی نا عمران صدی پیو لورو دی غنڈس کا بیا غرزول را غرزول نور سسمان ہو نا دے نا جبرائیل علیہ السلام دے نا میکائیل علیہ السلام دے نا اسرافیل علیہ السلام دے نا ازرائیل علیہ السلام دے نا پیرانی پیر سیب دے نا امام ابو حنیفہ دے خویو بالمینو غنڈس کا بیا لڑا کولا لڑ غندے دے او سیبا بس خزوتی او شے جوڑ کرے تو ملک پا شرمونو شرمی دو شرمی دلو پزان پوئی گئی نا قسم پا خودے دے چی مونگ ناغا شے جوڑ دے یو سڑے کور تراغے خزی سرے سڑے ناستو اسڑی ٹوپ کو ویلکین اکین خیر دے تا خود زما دوستی نو سوشو که زما خزی سرے ناستی خزی تاوی چھوٹ گبرانی اپڑا آدمی ہے کیو ہے کی گھر آئے ذرا اس اپڑا آدمی ہے زمون خزو سرے چی سڑی ناستی تا سو خبر یہ اخبال و خزو نا چه دا غرملی پا دی سرکو باندی گردی دا دا چا خزی دی او دا دا چا لونه دی دا پا آرمی سٹیڈیم که چه دا ماخام نرستو گردی دا دا چا خزی دی دا دا چا لونه دی پا خون بابا دیره که چه گردی دا دا چا خزی دی پا کوچی بازار که چه کپڑی با ایک ایپ آوے بل دکان دا ایک ایپ آوے اے والے کورتے ویل چھے آنا پا دس ہی نا ویرا شکا نا چھے پاو در توقع ہے داد چا خزی دی داد چا لون دی ما تا بازی سڑے ہوئی یارا تا بیر دا حد نا بار شی مل دا حد نا بار نا وسمی در باندی نرسی وسمی نشتا چھے پا دی اسمان کی یو ایٹم بم زما پا وسکی وے او پا دا منز لاور میرا غختے وے چھے دا گیر چا پیر پاکستان ٹول تباوے شرمونو پت شیادو پس شرمی گئی سڑے سار کور کی ناستی خزائے بار رو سڑے کور ناستی لورے بیازان جوڑ کڑی بار رو پس شرمونو و شرمی پا دی پوئی ما خودی مولیانو طالبانو تا زی چرتا تقریر کو مورتیان خدای قرآن تا ہوگو رئی کستی خورئی را خورئی ہوئی خورئی خوچی سی پارا دی ملی پس رو نبخائی بیڑا مغار کشا دا قرآن چی دی مڑو پسی او بخی الٹا با دا قرآن پتا لعنت وی